السلام علیکم د اسماعیل حنیه نه بعد د اسرائیل په هټ لیست کې په ټارګټ لیست کې رجب طیب اردوغان د ترکی صدر څنګه ګوره د اسرائیل اوس لنډ لنډ په 24 غنټو کې په دوه اهم ترين ځایونو او په دوه اهم ترين شخصیتو باندې حمله وکړلې یو د لبنان په دارالخلافه باندې په دارالخلافه حمله کول د جنگ اعلان دی بالکل د لبنان په دارالخلافه په بیروت کې حمله وکړل او الته کې د حزب الله یو مین کمانډر فواد شکر وشتو او په اک ورځ باندې بیا بل حمله په ایران کې د ایران په دارالخلافه تهران کې د نو کړل او التم د یو اهم تنظیم حماس یو اهم شخصیت پولیټیکل چیف اسماعیل حانیه هغه وشتو د دوانه په اغه ځای کې ټارګټ کړ د اغه نه بعد اوس د دوی په ټارګټ لیست کې رجب طیب اردوغان هم پروت دی رجب طیب اردوغان د دوی په ټارګټ لیست کې څنګه پروت دی ګوره د رجب طیب اردوغان د حالات د غزه د جنگ نه بعد د اسرائیل سره د دې تعلقات ښه کافي خراب شو ښه کافي ټینشنز پیدا شو یو بل ته سختې سختې جملې ویل یو بل ته ردی بدی ویل په ښکاره باندې رجب طیب اردوغان نتنیاهو ته ټیررسټ ویل او قول عام ته ټیررسټ دهشتګرد ویل اوس د ملک صدر چې داسې خبرې کوي نو ډېر زیات اهمیت لري اوس ګوره دې خواته د دوی د خپلې خولې خبره ده د ټایمز آف اسرائیل چې د ترکی صدر اردوغان موږ له وارننګ راکو د سی شي وارننګ راکو چې زه په تا باندې حمله کولی شم اوپن تھریټ راکو چې زه به اسرائیل انویټ کوم په اسرائیل باندې به حمله کوم د غزه د جنگ د لاسه خا اوس د دې مثال لوی اغه څور کوی اغه د دې مثال ورکو د ترکی د صدر مثال ورکو چې څنګه په ناګورنو کاراباخ کې مونږ کړه او څنګه په لیبیا کې کړه او اق شانت کې د اسرائیل سره ځکه کولای شم په اسرائیل په معاملې کې دنه انټروین کې دی شم په اسرائیل حمله کولای شم اسرائیل قبضه کولای شم زما د قسمت کار دی ګورزه تعلق په ناګورنو کاراباخ باندې پوی کوم نو ته په دې خبره باندې پوی شي د ناګورنو کاراباخ یو پر تاسو ته ما باس کړای مو د آذربایجان او د ارمینیا په خپل منځ کې د دې علاقې باندې لانجه ده دا علاقه د ناګورنو کاراباخ آذربایجان وای چې دا زما علاقه ده او ارمینیا په زور باندې نیولې وه نو دا د ارمینیا سره وخت کافي وخت ورسره وه اوس د آذربایجان او د ارمینیا په منځ کې ترکی چې دا د آذربایجان په طرف باندې وه نو ترکی داسې کار وکړو چې آذربایجان یې پوره سپورټ کړو ملیټري سپورټ یې ول ورکړو ډرونز یې ول ورکړل پوره داسې مدد یې ول وکړو چې په زور باندې د ارمینیا نه دغه علاقه واپس واخیست او آذربایجان له ورکړل چې دا ستا علاقه ستا په کنټرول کې شوله نو دغه شانت کې ول مثال ورکړی چې څنګه ناګورنو کاراباخ مونږ په زور واغستو زور زمونږ شته دغه شانت کې زه د ځینې تنظیمونو مثال کې تور پر حماس شو یا حزب الله شو یا چې نور تاسو سره څوک جنگ جګړه کوي هغه سپورټ کولای شم ملیټری او د پیسو لحاظ سره او ورپکې په خپل مورتلی شم او پتا باندې قبضه کولای شم د غزه د جنگ پترو نو دغه اوس اسرائیل والا وی چې دا رجب طیب اردوغان چې دی نو دی به موږ باندې حمله کول غواړي نو واپس ولا جواب اسرائیل ورکړی دی اسرائیل ولا جواب ورکړی دی د دوی فارن منسٹر چې تا دا عراقی ډکټیټر صدام حسین یې شو چې څنګه چلم د صدام حسین سره کړی او کنه اقه چل به تا سره م کو نو دا اوس کلیئرلی د هغوی په ټارګټ لیست کې رجب طیب اردوغان رالی چې ستا اوس خیر نشته دی اوس رجب طیب اردوغان خو صدر دی دا یو تنظیم چیف خو نه دی او بیا د ترکی صدر دی نو په هغه باندې داسې اټیک کول لکه څنګه چې په دې فواد شکر د حزب الله په کمانډر باندې یا د حماس په پولیټیکل چیف اسماعیل حانیه باندې کړو داسې آسان کار خو نه دی نو اغلی مثال د عراق د صدر د صدام حسین ورکو چې د هغه سره هم څنګه کار کړی او کنه اق شان کار به ستا سره م وکړو اوس صدام حسین تا ته یاد دي چې د هغه سره څه چل شوی په 1991 کې نه دی 1991 نور لسه یو نوي کې دی عراق داسې کار کړی و چې د ده تعلقات د اسرائیل سره ډېر زیات ګډوډ شوي ډېر زیات خراب شوي نو ده ډایرکټ په اسرائیل باندې اټیک کړی او سم دړادړ میزایل زی په ورولي او ویډیوز به تام کتلي په 1991 کې دا په دې عراقي صدر صدام حسین ورولي نو سم میزایل په 1991 کې په اسرائیل باندې ور اورول خو اسرائیل ولا واپس څه جواب ورنکو اسرائیل څه چلو کو ټپ راواغستو په قلاره باندې شیشي کې خولو چې تاسو سره به زه ګورم دیار لسکاله باندې تعقب بدل واغستو دیار لسکاله باندې کله پسند 2003 کې پوره پلان دوی تیار کړی ورل د یهودیانو پلان خو یې دغه شانت کې لانګ ټرم والا لری پورې سوچ کینو په 2003 کې ګوره څه چلو شو سن 2001 کې 9/11 شو په امریکا کې پاره بلډینګز باندې اجازهونه ورل له واغه پوره واقع شو دا غي نه بعد امریکا وی چې وارانټر د دهشتګردۍ خلاف ز جنگ کوم او دا ودا پته نه و چې د ټولو نغړ دهشتګرد خو یې ما نو هغه د سکار وکړه چې د هغه په بدله کې رالی چې دا اسامه بن لادن کړي اسامه بن لادن چون کې په افغانستان کې مولا عمر ولا پناه ور کړل نو امریکا د هغه زین را پاسېدو او افغانستان ته رالی دا د سن 2001-2001 خبره ده بیا دغه نه فکس دو کال بعد دا یو تیوري جوړه شو یو خبره خوره شو چې لکه داسې کار دی چې د ټولو نه خطرناک ځای خو اوس عراق دی هی از ا ډینجر هغه
مشهور سٹیٹمنٹ دا جارج بش دا امریکا دا صدر بتاور دلی دا به دا عراقی صدر صدام حسین مبارک وی چہی ز ڈینجر خطر دا ولی وی پ عراق کی دی ویپنز اف ماس ڈسٹرکشن پ شارٹ کٹ کے پسادہ زبان کی کرتی ہوئی مطلب دا چ پ عراق کی دی ایٹم بم او دا ایٹم بم دے پدی دنیا بانے رزے کدا ڈر زیات خطرناک سڑے دے او دنیا با ختم دے شی تبا کی دے شی لہذا دا دنیا دا بچ کول دا پار چون کی من خو وارنٹی رکو دا دو کال مخینم شروع کرے دے دہشت گردی خلاف دم دہشت گردی دے من بدسی کرو گ چ پ عراق بانے حملے کو اک پ 2000 دن کی بی یو ایس اے رالا امریکا رالا او پ عراق بانے حملے کرے او پ عراق کی چ کما گو جنگ او کو دا غی نہ بعد پورا واقع دے بی سنگ صدام حسین را پیدا کو صدام تختے دلے واغے سنگ را پیدا کو گیر کو او بیے ول دا اغ پخل کو باندے دا اغ دا ملک پخل کو باندے چے دا اغ خلافو ولے پانسی ورکڑا دا پانسی کو نو کم پورا پلان یو سو چلو بیا روس ته پته ولګی دا ټول خلکو ته ټول دنیا ته پته ولګی چې ویپنز اف ماس ډیسټرکشن نو دا ټول چل صدام حسین ته ایون تر دې چې د امریکا خپل صدر ډونلډ ترامپ د اسرائیل چې خپل خيار دی اغم خپل خله باندې ویلی او خپل منل دي چې دا ټول خبره نانسنس وی ویپن اف ماس ډیسټرکشن په عراق کې نو دا خبره نانسنس وی نو چې نانسنس وی د دې مطلب دا چې دا ټول پلان دوی تیار کړل صدام حسین ته نو د اق صدام حسین مثال دقه د فارن منیسټر د صدام حسین مثال د ترکی صدر لور کو صدام حسین د نیر له صدام مسکړو کتوی چې صدر یم یو د ملک او پورا د پراپر تکړه طاقتور ملک صدر یم د ترکی خ کافی طاقتور هم ده ملیٹری لین ده د خپل ملیٹری خپل فوج باندې ډیر زیات پیسې لګی د دنیا چې ته ملیٹری سټین تو ګورې کنه اوس 2024 کې میول لیست شایع شوی دغه تو ګوره په هغه انډیکس کې چې د کوم کوم ملکونو فوجونه سمره سمره طاقتور دي نو په هغه کې غالبا ترکی تقریبا چې په اووم اتم نمبر باندې راځي اووم اتم آئی تھنک سو اوم نمبر بانے دے او اسرائیل پہ راضی پسوار لسم نمبر بانے نو مطلب اسرائیل دا فوج پہ لحاظ سا دا فوجی سٹرین پہ لحاظ سا دا ترکی نو خود دیم خا کافی کمزور ہے او ترکی دا دسرا تقریبا نزدیم دے نو طاقتور ملک دا دا خلاف دا دسرا نزدی دے نو چی دا خبر ہے و تا کلی دا نو اسرائیل و تا پا جواب کی ویلی دی چی تا دا مو آیا چیز طاقتور ما زما سر فوجی سٹرین زیاد سیوا دے او سو دا دسیو طاقتور ملک صدر ما دا قشان دا طاقتور ملک صدر یو صدام حسین مو دا غصر چی کم کار مونگ کلی دا کار بستا سر و کنن دا واس پراپر پا یو ٹارگٹ لسٹ کے سنگ چدا نورو اک شانت کی دا اسرائیل پر ٹارگٹ لسٹ کے رجب طیب اردگان ہم لاڑے اس دا حالات الت کی دیر زیاد خرابی کی دی خو گرا پ میڈل ایسٹ کے اس دا اسماعیل ہانیہ جنازہ کی دل کنا پ ایران کے نو پاگ جنازہ کے خلق مرگ بر امریکہ دا گرے بلا خلق روتی دی مرگ بر امریکہ مرگ بر اسرائیل چگی خوی والی ور سرے پکی دا چگی والی چی د دی اسماعیل ہانیہ بدل به اس مونگ اخلو مونگ بد اسرائیل نے د دی بدل اخلو نو هغه خو تا تما پرونم ویلو چې د هغه خپل سپریم لیډر آیت الله خامنئی ویل دي چې او موږ به دا بدل د اسرائیل نه اخلو نو اوس ګوره د دقې د وجې نه د امریکا د طرف نم د امریکا د طرف نم او د نورم ځینې ملکونو د طرف نه اسرائیل ته ویل کېږي چې ګوره په خوله باندې لاس کې دا ونه وی چې د حمله ما کړې تا ته پته شته اسرائیل له اوسه پورې نه ده منلې ګوره چې اسماعیل هانیہ باندې حمله ما کړې باقی ټوله دنیا لګیا ده چې اسماعیل هانیہ د قشان د کوشتلې شو خوونه شو مونږه کانډم کو او مذمت کو سوک سو یا سوک سو اسرائیل غغم نه کړې اسرائیل منلې نه ده چې دا ما کړې ده اسرائیل زکه نه منی زکه چې هغه چا مده کړې ده که فرض کتا دا ومنل چې دا ما کړې ده نو دوی خو اوس څنګه وایي چې د اسرائیل کړې مونږ ته بدللې کو دی ونه من اومنلا بیا کلیر اعلان جنگ دینو د سینې چې په دغه کې حالات دی خراب د حد نه سیوا خرابې دو طرف ته روان شي او اکدم د قلا واجب کوم جمع شوی د اوچو یو روزی بارته او پر جنگ ته سٹارټ نشي په دې وجه باندې تو ګوره یونایټیډ نیشن نه دی ایمرجنسی میټینګ کال کړی دی ښا اقوام متحده ایمرجنسی میټینګ کال کړی دی چې یاره دغلته کې د حالات خرابېږي او په دغه ځای باندې زمونږ د ټولو نه اولنۍ توجه په دنیا کې اوس په دغه ځای باندې پکار ده چې دا جنگ ګوره نور راونه درېږي ګینی وړ وار ونم د یو شهزاده د اشتلې شو د اشتلو نه راولاړو یو کس اشتلې شوی زمونږ وړ وار ون باندې لیکچر ریکارډ دی هغه ته وګورتا دا پته ولګي یو شهزاده اشتلې شوی جنگ راودري دوه سم مضبوط جنگ راو د قشند یو هټلر درا سوال وار ټو را روانو نو د قشند دی حالات د وجنه چرته کې بیا بل عالمی جنگ راو نه دريږي او دازل کرا ودرې دو نو ګوره هغه خطرناک هتیار دی هغه خطرناک هتیار دی چې دنیا په ختمېدو کې د دنیا د ختمېدو نو څوک دنیا بچ کولې بیا نشي نو لہذا ارجنت میټینګ د دقه د وجنه یونایټیډ نیشن سکیورټی کونسل کال کړی چې په دغه ځای کې اوسو د معاملات سړول غواړي دا سړول غواړي نو د دې نه تا ته اندازه لګېده چې دغه غلطه کې حالات دي خراب سونه د دې د پاسه چې کوم د اسرائیل پلار د امریکا هغه په کې ویلي چې یاره ګوره د اسماعیل هانیہ چې دا کوم کلینګ وشو کنه
نو اس دیکھ دا رسک دے چی دغل تکی با جنگ سٹارٹ کی گی او امریکا دا جنگ نگوالی کی دے شی جی دغی دے تبیا دغی جنگ دا امریکا مراخ کلی شی خو امریکا دا جنگ نگوالی تا دے منافقت تاو گورا گورا خم منافق اعظم دے دا یو ایس امریکا وی پبلیکلی دا وی چی زمونگا گولز زمونگ مقاصد دا دی چی دغل تکی سیز فائر ہوشی چی بس دا جنگ پا دغی زکی ختم شی اس بلاش اینلسٹ پری کے دام وجودہ خو گورا امریکہ ہم کمزور ہے دینو بس اغم اس اغه شان د جنگ طاقتونه باقی کی نشته اغم وجودا جنگ دغلت کی ودری کی خو نا ادم منافقت د عزت اتوی مسنګ تو گورا مختلف رپورٹ سو گورا تا ته ودا ملاو شی جدی اسرائیل د ټولو نه غټه د اصلحی سپورٹ او اکنامک سپورٹ ځان له اصلح حواله او د جنگ په غزه کی چکم کیږي د جاری وسات او حماس چستا ګول چې ختمه ما ختم کا اچھا کړی د ټولو نه سیوا د کړی د ټولو نه سیوا اصلح حواله درا لیګل د او د اغینه علاوه اوسو سلور پنځه ورځې مخکینه سلور پنځه ورځې مخکینه د دوی سټیټمنټ چې تر سو پورې مونږ اسرائیل له سپورٹ ورکول شو ول به ورکو نو چې ته غواړې چې سیز فایر وشي ته غواړې چې جنگ بند شي سپورٹ ول ولې ورکې مین سوال دے مین کوشچن دزان نو کتا تا پتہ ہو کہ جدا دے منافقت کے تے پہ سپورٹ بن کر نن پہ سپورٹ بن کر چ سا سپورٹ بن چھو دے ددا غپلار مخ کی بیا جنگ نشی بوتے ددا سر بیا دونا پی سی نشتا نہ دے دمر اسلحہ کریٹ کو دے پ یو صابانی دے حزب اللہ سم ہو جنگی دے حماس سم ہو جنگی دے ہوشی سر ہو جنگی گی دا سے مختلف فرنٹس کو لو کہ ترکی گونتے ملک مت لگے نو دا بیا پاس بل نہ دا خدا ول ام دے سپورٹ ور کے او پخکارا باندې دنیا ته ځان داسې ښکاره کوي چې بس د دهشتګردۍ خلاف خو زه لګیا یم زه غواړم چې دغلته کې جنگ بند شي او لا اوس خو ورېږه د جو بایډن نه بعد که ډونلډ ټرمپ الیکشن او ډونلډ ټرمپ خو بیا ډېر پوخ د اسرائیل ملګری دی هغه تاسو ته مې ویلو چې څنګه پراجیکټ 2025 د په باره کې مې ویلې کېږي او هغه د عیسایانو یو ووټ اخیستل غواړي او پوره یو مذهبي جنګ د هغې نه راودرېدلی شي نو که هغه شو نو امریکا خو بیا نور هم د ده په طرف دی نو دغل دکی پا دیو جمانی که تو گوری کنه دا سنگا خبری چی پا دغی علاقه کی اس کی پا میڈل ایسٹ کی نو آغا کارکی داسی دا دی خبر نو تا تا اندازه لی که چی پا دغی زی که پورا لاوا جمع شوی دا اینی ٹائم چاو دلیشی آخری یو خبر از تا تا وکما چی پا دی که داوی لکی که دا اسماعیل هانیه چی پا کمزه که شهید کرده شو پا ایران که دن نا نو آل دا که دا ایران دا صدر ایناغوریشن سرمنی وا نو د پاکستان د طرف نه ولا پرایم منسٹر شهباز شریف نه وتلی سوک تلی فارن منسٹر تلی او اسحاق ډار نو د دې مطلب دا چې دوی ته پته و چې دغلته کې څه حالات خراب دي نو خبره ده چې نه دا وی ولی د انډیان ام پرایم منسٹر نریندر مودی نه وتلی او د پاکستان نه خو بیا هم فارن منسٹر تلی او د انډیا فارن منسٹر هم نه وتلی جی شنکر د انډیا نه سوک تلی خبره یونین منسٹر فار روډ ترانسپورټ اینڈ های ویز نیدن ګاډکاری چې سوک یا پیجن یا نه پیجن یا غیلې غلو خبره ولی دا دوانه حکومتونه نه دي دوی ډیر زیات د امریکې نه مجبور دي امریکا صاحب خپنه شي په دې وجه باندې دوی خپل مین مین کسان الته کې د پزیشکیان انګوریشن سرمدي دا او ټیکینګ سرمدي نه نو لیګلی دوی په دوانه فرنٹ باندې تعلقات خساتل غواړي دا دوانه ملکونه دا دوانه حکومتونه د ایران سره تعلقات خساتل غواړي او دم غواړي چې امریکا رانه خپنه شي ځکه چې د خسړی ته بیا خپق دي د شیخ په وتګ دي چې په داسې ځای کې بدل کند وګوري تا ته هم پته نه لګي چې دای په کم ځای کې گیر کړم نو دوی غواړي چې د دوانه سره چونکې زمونږ حالات خې نو خپل مین کسان هم هلته نه دي لیږلي او د هغوی سره تعلق خساتل غواړي نو څوک یې ورله لیږلي هم دي نو په دې وجه باندې دوی خپل فارن منسٹر لیږلی او د یونین منسٹر لیږلی او اٹیک بکی او دغه چل بکی نو د دې پته چاته د مخ کې نه اینو اوس اخیره کوشچن ستاسو نه دی دغل چې دی اسرائیل په هر فرنٹ باندې جنگ کولاو کړی دی پروا اسرائیل نه کوي چې زه په تهران باندې چې د ایران دارو خلافت دی الټا اٹیک کوم په لبنان کې په بیروت چې د لبنان دارو خلافت دی الټا اٹیک کوم د چا کمانډرز د چا پولیټیکل چیف سولما ارس چې کوم کوم بیا اوس خو په کې دامه ویل چې محمد دیف چې دی کم چې د حماس یو تکړه کمانډر او هغه مونږ ایشته دی هغه اوس اوس دا غو سټیټمنٹ رالی نو د مکمل په دغه ځای کې دا پروا نه کوي چې جنگ دې سټارټ شي دغه ته کې د اور راودریږي ارس چې کې زما پروا نشته خو چې زما کم ټارګټس دی هغه به زولم نو مسلسل لګیا دی جنگ له پوکې ورکې جنگ تیزی ستا په خیال باندې که فرض که په دغه ځای کې دا جنگ مضبوط راودرېدو دا د اسرائیل اخیری جنگ ثابتېدی شي چې اسرائیل به ختم شي که نه د عرب دنیا جنگ ثابتېدی شي عرب دنیا به ګیریږي په اسرائیل کې ستا رائے ستا خیال سوی د خپل رائے اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړه جزاکم الله خیر